د خپل ورونو پلار او دادا نه خسړې په دې مچوڑوا چې د خاون نغلا کیږي او روانه ده او بیرته دلته را روانه ده چې دا مې ورور واس د خود قیامت ورځ را روانه ده دروغ دې مې ویلې غلا دې مو کړلا د خاون نافرمانی مو شو جرم دې وکړ او کدا پیسې پټای او پنځه میاشتې پس د پلار کره لاړش او د هغه ځینه سوزکی را ډک کړی دی پرچ دا مې راله رور واخیست کمبلې دا مې راله رور واخیستلې فوم دا مې راله رور واخیست نو رور غریب خو دې په خپله دېړې مار دی د هغه په خپل کور کې درک نه لري د دې ځای نه ځي او په تورخم راتاویږي واپس دلته راشي دا غلا ده دا جرم دی دا ګناه ده ګورې دا یاد ساتي رسول الله علیه الصلاۃ والسلام هو عالم الغیب نه دی په غیب نه پوهیږي مخې ته زنانه ناسته ده مخې پټ ته نه پیژني چې څوک ده بیعت شروش ورته وایي ای زنانه علا الله تشرکن بالله شیئا دا لوز را سره وکي بیعت لوز ستاسو بیعت به صرف د جبې وی لاس مرا کوي اولنې لوز دا وکي چې شرک بنه کوي هندې وته ویلې د الله پیغمبره زمونږ په دې بوتانو کې خیر نه و که زمونږ په بوتانو کې خیر وې نن به دا ورځ په مونږ نه راتلله چې ته غالب او مونږ لاندې ته چې وایې چې شرک مه کوئ ستا خبره صحیح ده شرک به نه کو بیا ورته رسول الله علیه السلام فرمایي دویم لوز زنانه ولا تسرقنا غلا به نه کوئ سړو ته به نه ویلې چې غلا به نه کوئ رسول الله علیه السلام د سړو په بیعت کې به دا نه ویلې چې غلا به نه کوئ ولې د عربو په معاشره کې کورنۍ د ښځو غلا ډېره زیاته وه په سړو کې غله خو معلوم به یو نیم کس به په عمومي طور په زنانو کې غلا ډېره زیاته وه لوخي سامانونه غلې پټول اوړه پټول لوبیا پټول دا شیزونه پټول را پټول ولا تشرک نغلا به نه کوئ چرته خ پیاله پیدا کئ خ پلیټ پیدا کئ خسته کاسه مند کئ د بل زین راوړي او د خپل الماری او شوکیس په خسته کئ اخلک یو متل کئ و چې کور شریکی زنانه لګیای شریک کور کې ورونه چې شریکی نو لوخو للتی ورکئ و چې کله کور ځان لشه نو بیا غلام کوي را پټي بیا په خپل لمنه باندې پیاله صفاکه ولماری کی نو ذکر رسول الله علیه السلام زنانه او توي ولا تسرقنا ګور غلا به نه کوي بدل تدا زنانه را پاسې دل هندا و یا رسول الله علیه السلام زخو کله نا کله یو غلا کوم ابو سفیان خبرم نه او د اغن سنا س پیسې ز پټوم ولی ابو سفیان رجل شحیح شمپړک دے ډیر خرچه کور کې نه ورکی زو بچی می نه هر یو وگی او خوراک ته سبزی ته ضرورت دی د ابو سفیان د پیسو نه سنا س پیسې را پټوم په دې وخت کې ابو سفیان ولال دے هغه په غوږ کې چې خاه دی نن پورې چې د سمره غلا زمانہ کړی ما بخلی هغه در تمام خود نن نه بعد به زمانہ غلا نه کړی نو رسول الله علیه السلام ورته وای چې هندی دومره اخلا چې څومره ستا او د بچو ضرورت کله نا کله
وزان با پا دی خبر بانده پو یکی و خاص کر زنانو تویم دی خبری نبا غلط مطلب نالی یو خاون دی پیسل رشتا و سر او دی زنانه ضرورت تی خوراک تا ضرورت جوڑی تا نو ایدایات ساتا چنن جوڑ را او تا خام خواب اخلق ضرورت تا میکب سامان تا نو اید ضرورت چنن پیزار راوتا و هر ورز نوی راوزی و زبی علم دیتا لی ضرورت تو عام تا وی ضرورت بستری تا وی ضرورت ضرورت جوڑی تا وی چی انسان پتن کپڑا نلری خاون خرچ نور کئی ایسابو ندیر کئی او سناس یو زنانا بچی نهر دی او لگا دپی رزق تا نمیلاوی گی او شیط زرکی گی دا خوراک او د خاون د پیسو نبی اجازت لگی روپی راوالی او پزان او پا بچوی خرچه کی دادا کره و نلیگی ابی کره و نلیگی ارورت و نلیگی گوره پزان او پا بچوی خرچه کی او خاون شن پڑک ده و شتا او د دی ضرورت ده دا خزنه ده گننگا او کدا پیسی پتایی او پینزمیش دی پس دی پلار کر لارش او دا اغزی نسوزکی را دکڑه دی پرچ دامی را لرور واغست کمبلی دامی را لرور واغست لی فوم دامی را لرور واغست نرور غریب خودی پخپل دیڑی مار دی دا اغا پخپل کور که درک نلری دا دیز نزی او پا ترخم را تاویگی واپس دل ترائش دا غلا دا دا جرم دی دا گناه دا بری دا یاد سر دا خپل ورون و پلار و دادان خسره پا دی مجوڑا و چه دا خاون نغلا کی گی و روان دا او بیر دا دل تر روان دا چه دا می ورور واس دا خود قیامت و رز را روان دا دروغ دی میویلی غلا دی مکرلا دا خاون نفرمانی موش و جرم دیو غلا کبیره گناه دا دا زنانو نپی لاس کٹ کی گی لاس بس دا غمر پیسی توالا چستا او دا بچو دا خوراک دا لباس دا بستری دا سکول دا مدرسی دا ضرورت خبری وی دا دینا افوا مزم مور دی ناجوڑ دا دا خاون دا غلاکی دا مور دا پار دا وی پی علم دا مور علاج پلور نده فرز دا مور علاج پا زامنو پا خاون دی فرز دی پلار دی ناجوڑ دی دی زیان پیسی پتای پلار می ناجوڑ دی زمان کورونو کی با برکت تا کم زیان راش ای برکت پکی نشت یو سڑے لگیا دی یو کورن ساتی دا یو خوخپل ساتی پینزو سر خینی ساتی یو سر خواخی ساتی التو سر پینزو اوخی ساتی برکت تا کم زیان غوار دی خوزمان دی دغا معاشری دغا حال کسوایو وی مولا پا عرص کی کار لنی اے مسلمانانو ناروا دا حرام دا ستا پیسی ستا دا اجازت نبغیر ولی پا خواخی باندی لگی دا خواخی لاللہ خپل زامن ورکڑی خاون بے ورکڑی تبا دا خپلی خزی و دا خپلو بچو دا خپل مورو پلار زی مواری دا پلار دی بستر نشتا دی دا اغا غموکن دا مور دی دا وی نشتا دا اغی غموکن رسول اللہ علیہ السلام ہندی تا اجازہ ورکلا چی دمرا چی سمرستا او دا بچو کی دا دین علا وزیاد فتنا لی اغم اغا صورت تے چی کلستا ضرورت پا دی وقت کی رسول اللہ علیہ السلام خوب پی جندلا زکا چی خاوندو سر خبری وکڑلی چی ہندی رسول اللہ علیہ السلام ورطا فرمائی وَإِنَّكِ لَهِن تَهِن دَئِن اگا خبری طول زہن ترالا احد را پیادش حمزہ را پیادش تَهِن دَئِن ہندڑی روخیا روا ویویلی نعم ہاو زہن دائما فَعَفُ عَمَّا سَلَف عف الله عنك دا اللہ پیغمبرا چی ستیر شوی دی احد حمزہ دا اغزر را وستل دا دیر آتا معفیو کاللہ دی تاو بخی بس تیر شو
زپخ پیمانه مستومانه. رسول الله علیه السلام ورته فرمای هندی بالکل زما د طرف ته معاف نه پکې زاړه تاونه را لټېدل نه ورته دا ویل چې پاسه تا سره به زه بیعت کوم زما د ګل په شان ته تر تا ووجه بیا دې ولا زړه را وویسته بیا دې ته اندامونه کټ کړل بیا دې مسلک بس د مرګ دې بې عزته کنه اسلام دا محبت دی اسلام ذاتیات نه چیڑی د محمد رسول الله علیه السلام تر پس حالت دی وجه لے دے خود رسول الله علیه السلام بیعت و سرمات نش بیعت بند نش اسلام قبول شو نن منگ وایو ہندا رضی اللہ عنها اللہ دی ترازش سچ شیو اغشیو مخکنی حالاتو